Hello, nice to meet you. Welcome to the class. Welcome to your lesson again. And let me ask you about your English. Is there any improvement in your English? So, and you know you learn a lot of things. In this session, I'm just to repeat the whole things, what you have learned from session 1 up to this one that we have 21, right? The session 21 we have. The thing is here, you learn introduction, you learn story. تاسو ډیر زیات شان ذکر مثلا خپل ځان معرفت د یو ملګری معرفت مزدک and you learn to be verbs is MR مزدک you learn negative and interrogative به اوس وایو تاسو منفي جملې زده کړې and you have learned pronouns تاسو pronouns زده کړه ضمیرونه چې شته وایي you have learned prepositions تاسو prepositions زده کړه چې preposition چې شته وایي چیرته چې یو ځای مثلا on in under so this is called prepositions تاسو زده کړل چې the preposition وراخواته تاسو where زده کړل چې یو شی په هکله پوښتنه کو where is or where are and you learn how to use does not or like don't or does not or don't څنګه استفاده کو تاسو همدارنګه ورته جملې conversation جملې زده کړې او همدارنګه مور سره ډیر زیات لغاتونه یاد کړئ right very good and I do appreciate all your hard work that you are sitting to the TV and watching it ډیر زیات مننه چې تاسو همیش کینې خپل کتابچو قلم او پنسل سره او دغه ټول درس وایستئ inshallah hope so that one day you will become the better man of this country in the world او امید دا دی چې یو ورځ به تاسو ښایسته په زړه پورې او قوي شخص هم د دې هیواد هم د ټولې نړۍ لپاره اوسئ right very good job thank you so much okay what we are going to study in this session and this will be the last session of the unit 5 دا به د دې پنځم unit اخیری درس وي then we will have the 6th unit of بیا به شپږم unit د خیر سره وایو right so what we are going to study is making questions or we can call them interrogative right یا هم وته ډیر خلک questions وای او یا هته interrogative وای هغه جملې چې هغه څنګه وي مثبت وي صحیح شو question وي سوري سوالیت نه جوړو questions right څنګه پوښتنه کوو interrogative او یا هم پوښتنې دواړه یو نوم لري موږ تاسو په ساده اصطلاح باندې وکړو questions right یعنی موږ تاسو زده کړو affirmative مثبت جملې چې هغه نه منفي وي نه سوالیه وي موږ زده کړو منفي چې هغه ته not پکې راځي مثلا does not do not نو تاسو به اوس وایو چې څنګه پوښتنه کوو دی یو چا نه چې مثلا آیا ته ډوډۍ خورې آیا ته مکتب ته ځې آیا هغه د هغې سره کومک کوي آیا ته زما ملګری یې like we will ask all these questions نو دا ټولې پوښتنې دي د پوښتنو دپاره بیا هم موږ د څه شي نه کومک اخلو د دې دواړو کومکي فعلونو نه د do does نه چې do او does بیا را سره دي right بیا هم همغه تیر به شانتې تاسو پوهیږئ we will use does with he she it سره به does استفاده کوو او do به بیا هم د I we you دې سره به استفاده کوو صحیح شو خو دلته یوازې فرق په دې کې دی چې کله موږ غواړو جمله سوالیه کو یعنی سوال جوړ کړو له هغه نه پوښتنه جوړه کړو نو دغه do او does دواړه به د جملې سر ته راوړو د کرښې سر ته به یې راوړو خو کله چې موږ تاسو منفي جوړولې که if you remember که چېرته ستاسو په یاد وي هغه صرف همغه ځای کې مو یوازې does not او do not لیکل خو یوازې په کوېشن یا په سوالیو کې پوښتنه دلته دومره ده چې موږ تاسو به دا د جملې سر ته راوړو and then when we have at the beginning of these sentences then we will have the pronouns or names بیا به موږ تاسو ضمیرونه او یا اسم لرو چې څوک یادوي او د هغه نه وروسته د کوم عمل پوښتنه کوي هغه به راسو but do not forget مګر تاسو باید یو شی ته یادونه باسئ دغه علامه دې ته موږ وایو question mark هغه علامه چې په هغه باندې موږ چې کوو پوښتنه پیژندلی شو همدغه مارکس په ټولو ژبو کې کاریږي هم په پښتو کې هم په دري کې هم په انګلیسي کې عربي کې نورو ټولو ژبو کې کله چې پوښتنه وي دغه علامه چې تاسو یې ګورئ دا باید د پوښتنې په آخر کې راوړل شي صحیح شو که رانوړل شي نو ستونزه را پیدا کیږي صحیح شو نو again we will use do and does how to make sentences
or how to make sentences into questions نو چې پوښتنو ته یې څنګه اړولی شو. اوس زه داسې پوښتنه کوم does he work صحیح ده که غلط do he work آیا دا صحیح ده که غلط البته چې غلط دی ځکه موږ تاسو مخکې ویلي چې does به د څه سره راځي همیش دپاره صحیح شو دا کې بدلون نه راځي همیش does که منفي کوي که په پوښتنه کوي د he she it او یا هم یو نوم سره راځي. does he work که پس اضافه کوي hard سخت کار دغه به دلته په اخر کې وي صحیح شو. does he work hard آیا هغه سخت کار کوي که بله جمله جوړوي does she work hard آیا هغه سخت کار کوي که داسې هم وایي does she help her brother آیا هغه د خپل ورور سره کومک کوي نو does سره ته کولی شي چې دغه ټول ضمیرونو نه استفاده وکړي او هم کولی شي چې ته نوم راوړې دلته مثلا نوم به څنګه مثلا زه دې ځای کې نوم راوړم چې ساده نوم علي does Ali clean the room does Ali چې شي clean the room آیا هغه اتاق پاکوي وګوره زه پوښتنې کوم په دې ټولو کې نو دغه question mark یا دغه د سوال علامه باید په اخر د هرې جملې کې راوړل شي. اوس راځو ډو ته ډو به څنګه کوو تاسو پوهیږئ چې هغه به د آی وی یو دی یا جمع اسمونو سره راشي. اوس زه غواړم پوښتنه وکم دا د جملې په سر کې تیار لیکل شوی دی نو داسې به شي do I صحیح شو do I work hard آیا زه سخت کار کوم do I work hard داسې نه شم ویلی چې does I work hard نه غلط دی do باید د جملې سر ته راوړم همداسې کولی شي چې دغه do د وي سره هم استفاده کو do we help آیا مونږ کومک کوو with them د هغوی سره همداسې کولی شي چې دغه وي د چی سره راوړي د یو سره راوړي همداسې کولی شي چې دا د دې سره هم راوړي نو داسې وایي do they study آیا هغوی مطالعه کوي داسې هم ویلی شي do they clean آیا هغوی do they clean the classroom آیا هغوی ټولګی پاکوي do we study hard آیا مونږ مطالعه کوو do I study آیا زه مطالعه کوم نو دا ټول کولی شي چې صرف په دې ضمیرونو سره استفاده کوي نه د دې ضمیرونو یا نومځرو سره نو د does به بیا د دې سره استفاده کوو ولې هر عمل چې تاسو یې پوښتنه کوئ کولی شي او د چا په هکله نو کولی شي چې نوم هم راوړي او ضمیرونه هم راوړي right okay these were how to use the thing is here we need to bring do does at the beginning of the sentence and do not forget it دا دغه څه چې تاسو یې باید یاد وساتئ چې do does باید د جملې سر کې راوړي right Let's come to the exercise number G. The exercise G ته راسي چې تاسو په کتاب په 90مه صفحه باندې دی how to make these sentences questions دغه جملې به څنګه سوالیه ته اړو صحیح شو د دې نه به څنګه پوښتنې کوو دوه جملې به زه اړوم نورې به یو ځای right او ځینې به تاسو ته کارخانګي پرېږدم اولنۍ جمله چې تاسو کتاب کې لیکل شوی This shopkeeper helps the poor people every day This shopkeeper دغه دکاندار shopkeeper معنی دکاندار helps کومک کوي the poor people له مسکینو غریبو خلکو سره poor معنی غریب people خلک every day دغه دکاندار همیشه د غریبو خلکو سره چی کوي کومک کوي اوس په زمونږ تاسو پوښتنه په پښتو کې داسې شي چې آیا دا دکاندار هر ورځ د خلکو سره کومک کوي کنه نو څنګه به راوړو د اصولو مطابق مونږ ګورو چې زمونږ تاسو شخص چې پوښتنه ور باندې کوو هغه یو دی دوه دی درې دی څلور دی څو نفره دي نو تاسو دلته ګورئ چې یوازې یو شخص دی نو موږ تاسو دلته ویلي وو کله چې پوښتنه جوړوو او یا سنګل اسم وي یو اسم وي دلته د الف په شان موږ باید does راوړو نو داسې باید دا جمله موږ سوال یې کوو داسې شي چې does به د جملې سر ته راوړو صحیح شو بیا به د همدغه دکاندار does this shopkeeper نور به هماغسې جمله ولیکو does this shopkeeper help صحیح شو دلته کله چې موږ په جمله کې does راشي نو دغه ورب سره چې موږ تاسو اس یا ای اس ورکړي وي په یاد موږ تاسو ویلی وو نو هغه چې کله does په جمله کې راشي بیا بیرته هغه ته نه استکو صحیح شو does this shopkeeper help the poor people every day صحیح شو نو اخیری کې به دا question mark هم
واچوم. نو وګورئ ما دلته چې وکړ ډز مې د جملې سر ته راوړ. ولې چې دلته یو شاپکیپر و، یو سړی و، یو شخص و، ځکه پوښتنه داسې جوړېږي. نو اوس راځو دغه دوهمه نه بلکې درېیمه به څنګه سوال یې کوو. عارف and I finish a new lesson every week. زه او عارف دواړه هغه نوی درس مو دې هفته کې یا هر هفته کې مکملوو. نو تاسو دلته وګورئ چې دوه نفره دي، یو عارف شو او بل زه شوم، دوه نفره شو. نو موږ تاسو ویلي چې کله موږ سره دوه اسمونه وي دي یو نه زیات وي، نو بیا موږ چې کله پوښتنه جوړوو we need to use do، بیا باید موږ چې استفاده کوو د do نه استفاده واخلو. نو دلته به زه راوړم do د جملې سر کې، نو بیا به دواړه تکرار کړم do عارف and I finish. نو په دې کې تغییر نشته. do عارف and I finish a new lesson every day. آیا زه او عارف نوی درس هر ورځ هر هفته نوی درس خلاصوو. نو دلته موږ تاسو چې شنه استفاده وکړه د do نه، ځکه چې دوه سبجیکټ دوه فاعلونه را سره دي. صحیح شو، دوه سبجیکټ را سره دي، نو په دې خاطر موږ تاسو د do نه استفاده وکړه. right. so let's move to the second one. راځي دوهمه جمله ولولو. Habib, look to your pages please, book. Habib and his friends do their homeworks every night. حبیب او د هغه ملګری چې کوي هر ورځ کارخانګي کوي. څنګه به دا منفي کو؟ نو د دوهمې جملې لپاره به زه به دلته تاسو ته ډیر لنډ په دې ځای کې ولیکم چې د دوهمه جمله حبیب and his friends، دوهمه جملې لپاره به موږ چې استفاده کو do. ولې؟ ځکه چې دوه نفره دي. څلورم I come to school at 8 o'clock every morning. زه همیش په 8 بجو صنف مکتب ته راځم. نو دلته آی د موږ تاسو ویلي چې د آی سره باید شی راشي، څلورم هم باید do سره پوښتنه جوړه شي. پنځم به شي you finish your homework every night. you، نو دلته you راغلی، نو داسې به شي do you finish. صحیح شو، نو دلته به هم do راشي. شپږمه به شي her brother washes his clothes every week. د هغه ورور هر وخت خپل جامې وینځي. نو دلته her brothers د هغه ورور یو نفر ته اشاره دی. نو موږ به داسې شو چې does her brother. صحیح شو، نو په دې ځای کې به موږ د څه نه استفاده وکړو؟ په دې ځای کې به موږ د does نه استفاده وکړو، ځکه چې her brother هغه چې دی یوازې یو نفر ته اشاره شوې ده. او همدارنګه ومه these students usually answer difficult question. دغه شاګردان usually اکثره وخت سختې پوښتنې ځوابوي. these questions وګورئ these students دا ډیر دي. صحیح شو، نو do به راشي. do صحیح شو، do the students یا صرف do، نو ځکه چې هغه ډیر زیات دي نو ومه به هم do راشي. او اتمه the driver drives a new truck every day. the driver drives چلوي a new truck یو نوی لاری every year هر کال. نو دلته یو نفر دی، یو ډرایور ته اشاره شوې ده. نو موږ به شي نو اتمه به موږ په does باندې پوښتو. صحیح شو، نو موږ به داسې راشي چې does the driver drive a new truck every year. And this was how to make questions. دا جملې دي چې څنګه به تاسو سوال کوي. right. but one thing which is an exercise، یو هغه څه چې هغه exercise دی on page number 30 په 13مه صفحه باندې exercise number H exercise دی. څنګه دغه وربونه یا دغه الفاظ چې تاسو ته لیکل شوي په جملو کې درست استعمال کړئ. دوه به زه استعمال کړم او نور به د یونټ پای دی تاسو خپله ترسره کړئ. for example دلته لیکل شوي اول قوس کې مونږ ته لیکل شوي have او بیا لیکل شوي توریالی. صحیح شو، توریالی بیا خانه خالی ته لیکل شوي two sisters. صحیح شو، نو دې کې لیکل شوي چې دغه فعل به په دې ځای کې په کوم شکل صحیح کارو. صحیح شو، نو موږ به راشو داسې به ولیکو چې توریالی has، دلته به دغه بچی راشي has. توریالی has two sisters. نو توریالی چې لري دوه خویندې لري. دوهمه پوښتنه تاسو وګورئ ولې دلته have او his باندې به موږ انشاءالله خبرې کوو چې his د څه شي سره راځي. مثلا دریم لیکل شوي دي، دریم به زه تاسو ته ووایم
دریم لیکل شوی ورک کار صحیح شو دریم کار لیکل شوی بیا دش لیکل شوی د بوای صحیح شو د بوای خانه خالی every morning صحیح شو نو اوس دغه ورک په څنګه دلته راشي نو ورک به works شي رایټ د بوای works ولی مې اس اضافه که ځکه چې دا یوازې یو نوم دی سنگل اسم دی په یادم دی چې موږ تاسو خبرې کړې وې the boy works every morning دا هلک هر سهار کار کوي نو دغه نور چې کوم دی need cook کم غمنځول drink listen wash eat draw رسمول read pray دعا کول یا هم منځ کول او ګوتلل دا به تاسو په صحیح شکل سره په دې خانهخالیو کې استفاده کوي ځکه دا د تیر درسونو یو بیا ځلې کوچنی تکرار دی right and thank you and I'm sure you have learned a lot of things in the unit 5 and we will have next session next time thank you so much ډیره زیاته مننه کور ماباد goodbye